د ټولو نه اول دا خبره کومه چې د افغانستان د کونړ په صوبه کې زلزله راغلې ده، په هغې کې ډېر کسان شهیدان شوي دي، نارینه دي، زنانه دي، ماشومان دي. د ټولو نه اول د الله جل جلاله په دربار کې دعا کوم چې الله دې د هغې شهادت قبول کړي. الله تبارک وتعالی دې پسماندګانو ته د زړه صبر ور نصیب کړي. الله تبارک وتعالی دې موږ د نورو داسې امتحاناتو نه وساتي. خو یوه خبره درته کومه، حدیث مبارک کې راځي، نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي المسلمون کجسد واحد، تمام مسلمانان پشان د یو جسد دی. په یو جسد کې چې په سترګه درد دی، تمام بدن د هغې درد محسوسوي. په یو جسد کې چې په سر درد دی، تمام بدن د هغې درد محسوسوي، تکلیف محسوسوي. د دې نه څه ورځې مخکې زموږ په علاقه ضلع بونیر باندې سیلاب راغلی و. زموږ سره د افغانستان پښتانه ډېر په نره باندې ولاړو، زموږ سره ډېر کومک کړی دی، زموږ سره ډېر امداد کړی دی. نن افغانستان په تکلیف کې دی. موږ پښتانه هم یو، مسلمانان هم یو. څوک چې هلته ځان رسولی شي، کو په افغانستان کې زما د اواز څوک اوري، او کو دلته او پاکستان کې اوري یا بل ځای اوري، څوک چې هلته ځان رسولی شي ځان دې ورسوي. ځکه د آبادو د لاس د لاندې ډېر ماشومان ګیر دي، ډېر زنانه ګیرې دي، ډېر نارینه ګیر دي چې د هغې لاشونه روباسي، هغه وارثانو ته حواله کړي، دغه رنګې نور امدادي کارونه وکړي. څوک ځان نشي رسولی، هغه دې د هغې خلکو سره رابطه وکړي او هغوی ته دې مالي تعاون ورسوي. کو په هره طریقه چې کېږي، څومره چې درنه کېږي، په هره طریقه چې تاسو هغې ته خپل مالي تعاون ورسوئ، په کلکه ورسره ودرېږئ. داسې ښایسته بیانات اورېدلو دپاره زموږ یوټیوب چینل واجد اسلامیک سټوډیو سبسکرایب کړئ. په دې به تاسو ته انشاءالله العزیز ښایسته ښایسته واقعګانې او بیانات میلاویږي، او د ګنټې د نشان در سره کلک کړي، تاسو ته آینده نوې نوې ویډیوګانې مخې ته راځي. او د خپلو ملګرو سره لازم د ثواب په نیت باندې شریکه کړئ، او په کمنټ کې ماشاءالله سبحان الله لازم ولیکئ. ډېره ډېره مننه، والسلام.